سلامونه وخت په خیر او ستړي مشه د CCNA مکملې برنامې ته خره لاس عادل صدات مو تاسو په هل د TekGenie یوټیوب چینل تعقیبوي. په تیر درس کې موږ تاسو د Syslog په تیوري باندې غږیدلی ویلي مو چې Syslog څه شی دی او څنګه کار کوي او همدا مو هم ویلي چې Syslog په کوم ځای کې موږ کولای شو دغه د لاګ میسیج ځان ته ډسپلی کړو. نو د دې لپاره موږ مختلفې طریقې لوستو یو مو لوستو چې په کنسول لاین یا په کنسول کې هم کولای شو چې د راوټر په کنسول کې ځان د Syslog میسج څنګه کړو ډسپلی کړو. بل مو لوستو چې ټنل په وی ټی وای لاین باندې هم کولای شي ځان ته د Syslog څنګه کیږي ډسپلی کیږي او همدارنګه بل مو ویلو چې د راوټر پر ریم یا بفر کې هم د Syslog میسج څنګه کیږي ډسپلی کیږي. څلورمه طریقه موږ چې لوستو هغه مو لوستو چې د Syslog میسج د راوټر باندې موږ کنفیګریشن کوو او د دې د Syslog چې کوم میسج دا کولای شو موږ Syslog سرور ته چې ایکسټرنل Syslog سرور دی موږ دې ته کولای شو دا څنګه کړو ولېږو. صحیح دا به کولای شو په دې کې څنګه کړو وګورو. خو الریډي په دې باندې ما ټلنت انیبل کړی دی او دې ته مې لوب بیک پی ادرس دا ور کړی دی ترڅو دغه د راوټر د دې پی سي لارې څنګه کړم و پیژنم او د دې پی سي لارې صحیح ده او دا څنګه کړم اکسس کړم ټلنت لارې. صحیح ده ټلنت موږ نه دی لوستی خو راتلونکي لیکچر کې لولو په دې خاطر باندې ما دلته کنفیګر کړی دی او دلته ورته ضرورت دی. زه راځم او په دې پی سي باندې کلک کړم ترڅو د څه شي لارې کنسول لاین لارې ځان ته دغه میسج څنګه کړم ډسپلی کړم او درته ښایم. تاسو به دلته په کمنډ پرمپ باندې کلیک نه کړئ دلته به تاسو په ټرمینل باندې کلیک کړئ. دلته موږ لرو څه شی دلته موږ لرو ډیفالټ سیټینګ دی دا به پاندیز مې پرېږدئ اوکې به کړئ. نو تاسو وګورئ دلته موږ سره د راوټر کنسول دا الریډي د راوټر سیلای کنسول ده او په دلته تاسو کولی شئ چې څنګه وکړئ اوس کنفیګریشن وکړئ. زه به انیبل دلته ما پاسورډ د راوټر باندې سیټ کړی دی دا مې تاسو ته ویلي دي چې څنګه کولی شئ پاسورډ سیټ کړو. دا به زه انټر کړم 1 2 3 4 صحیح ده. زه اوس راځم انیبل او کنف ټي لازم صحیح ده کنف ټي زه انټرفیس ګیګا ایترنیټ 0/1 0/1 نه زه لاړم او زه ورته وایم چې یا 0/0 دغه انټرفیس لازم صحیح ده او زه ورته وایم چې شټ ډاون صحیح ده او بیا ورته لیکم چې نو شټ ډاون. دلته تاسو وګورئ په دې ځای کې موږ سره یو میسج دوه میسج ډسپلی شوي دي چې لینک صحیح ده او severity لیول 5 ته یا نوټیس یا نوټیفیکیشن چینج دې مې تاسو خپل پوهیږئ تاسو ته دا مخکې ما ویلي دی او دا ډسکرپشن دی صحیح ده او دا مینومیک دی صحیح ده. همدارنګه دوه دلته موږ سره دوه Syslog میسج ډسپلی شوي دي ولې ځکه چې زه دلته ورته لیکم چې دو شو آی پی انټرفیس بریف دلته موږ سره یو د دغه انټرفیس سټیټس دی چې هغه اپ دی او بل موږ سره د لین پروتوکول لاګ میسج دی صحیح ده دلته لیکلي لین پروتوکول صحیح ده. نو ځکه موږ سره دوه Syslog میسج دلته څنګه دي ډسپلی. خو یوه خبره دلته دا ده چې هغه څه چې ډېر مهم دی هغه موږ ته دلته نه دی ډسپلی شوي او هغه موږ سره ټایم سټمپ دی او دا ډېر مهم دی. یو کس ته دا څنګه پته لګي چې په کوم وخت باندې دغه نوټیفیکیشن یا دغه لاګ میسج باندې راغلی دی. نو د دې لپاره باید زه یو کمانډ دلته اکزیکیوټ کړم صحیح ده چې هغه کمانډ عبارت دی له سرویس ټایم سټمپ او له هغې نه وروسته لاګ ډیټ ټایم صحیح ده لاګ ډیټ سرویس ټایم سټمپ وښیته لاګ هغه ډیټ ټایم صحیح ده کله چې دا ډیټ ټایم کیږي او همدارنګه دا که زه انټر کړم ما سره کار نه کوي. په ریل ډیوایس کې کولی شي تاسو دا انټر کړئ خو دلته په پیکټ ټریسر کې دا کار نه کوي. دلته به زه ملي سیکنډ هم ورسره یو ځای کوم. په ریل ډیوایس کې تاسو ملي سیکنډ ورسره یو ځای کړئ هېڅ پروا نه کوه خو که یو ځای نه کړئ تاسو لپاره کار کوي خو په پیکټ ټریسر کې دا کمپلسري دی صحیح ده. نو اوس زه ورته اوس بیا لیکم چې انټرفیس ګیګا ایترنیټ 0/1 یا 0/0 صحیح ده او زه ورته لیکم چې نو شټ ډاون. دلته تاسو وګورئ مارچ اوله صحیح ده او دا ټایم دله درکړی دی صحیح ده. نو دلته ټایم سټمپ یې موږ ته وښودو نو دا ډېر مهم دی په هغه کې په نیټورک کې ډېر مهم دی چې کله یو څه ډاون کېږي اپ کېږي نو دلته تا څنګه لاګ میسج ښایي صحیح ده. بل دویم سټیپ کې چې موږ لرو هغه موږ څنګه کوو د پی سی 1 وی ټی وای لاین باندې ځان ته وی ټی وای لاین باندې ته ډسپلی کوو موږ ځان ته دغه لاګ میسج ښایو صحیح ده.
نو دا چې دغه انټرفیس ما سره ډاون دی زه ورځم او بیرته دا څنګه کومه اپ کومه enable conft interface gigaethernet 0/0 shutdown no shutdown صحیح ده exit زه به دا فاست فارورډ کړم ښه اوس زه راځم او پی سي 2 باندې کلیک کړم او بیا راځم ټرمینل نه به نه ورځي ځکه موږ پی سي راوټر اکسس کوو کمانډ پرمپټ له به راشي صحیح ده کمانډ پرمپټ له چې زه راغلم دلته زه اوس په همدغې پی سي کې یم او زه غواړم د دې پی سي له لارې راوټر ته لاګین شم نو زه به څه شی وکړم زه به ورته ولیکم چې ټیلنټ او بیا به ورته تاسې د دې راوټر آی پی ادرس ورکړي چې 10.0.0.100 صحیح ده کله چې مې دا ورته ورکړه نو د دې نه وروسته به دا څنګه شي ساین ان شي نو دا څنګه شو ساین ان شو اوس دلته پاسورډ غواړي ما د راوټر له پاسورډ ورکړی چې 1 2 3 4 انیبل صحیح ده انیبل او بیا پاسورډ غواړي 4 پورې صحیح ده او کنفټي نو زه د راوټر ته داخل شوم د وی ټي وای لین یا ټلنټ له لارې صحیح ده ما الریډي په دې باندې ټلنټ کنفیګر که چېرته زه اوس دلته یو کمانډ پریس کړم په دې راوټر باندې صحیح ده البته زه خو پی سي کې مخ راوټر مې اکسس کړی دی او ورته ولیکم چې انټرفیس ګیګا ایترنټ 0/1 صحیح ده او بیا ورته ولیکم چې شټ ډاون او نو شټ ډاون آیا دلته تاسو کوم لاګ میسج ګورئ او که نه دلته بای ډیفالټ موږ سره په ټرم وی ټي وای لاین باندې موږ سره بای ډیفالټ لاګ نه فعاله دلته به موږ څه کوو په دغه انټرفیس یا په هر یو انټرفیس شي هغې باندې به موږ څنګه کوو دغه لاګ میسج فعاله کوو چې هغه موږ سره یو کمانډ دی ډو ټرمینل مانیټور صحیح ده ډو او ورته لیکم چې څه ټرمینل صحیح ده ټرمینل او مانیټور نو دا چې موږ ولا ورکړه نو د دې سره به څنګه شي زه اوس راځم ورته لیکم چې شټ ډاون صحیح ده ګورئ موږ سره څنګه وکړو هغه لاګ میسج یې موږ سره وښودو صحیح ده وی لینک دی نوټیفیکیشن دی مطلب سیوریټي لیول یې 5 دی او 5 مطلب نوټیفیکیشن صحیح ده او بیا ورته لیکم چې نو ما شټ ډاون ولیکل نو شټ ډاون نو دلته ما سره لاګ میسج څنګه که ډسپلی که نو دغه یو کمانډ ډو ټرمینل مانیټور چې په وی ټي وای لاین باندې موږ سره څه وکړه دغه لاګ میسج څنګه که ډسپلی که اوس راځو د راوټر په بفر باندې څنګه کولی شو چې د راوټر په بفر باندې دغه هغه ووینو دغه لاګ میسج صحیح ده تاسو ته ما ویلي چې لاګ میسج څنګه کوو پر د راوټر په بفر باندې ګورو خو د دې لپاره زه اول ورته لیکم چې ډو شو لاګینګ صحیح ده کله چې ما دا ورته ولیکله دلته تاسې دلته وګورئ وی بفر لاګینګ ډیسیبلډ صحیح ده دغه بفر لاګینګ یا په بفر باندې کوم هغه ډسپلی کیږي دا بای ډیفالټ څنګه وي ډیسیبل وي صحیح ده لکه څرنګه چې په وی ټي وای لاین باندې او په دې باندې هم څنګه وي ډیسیبل وي نو د دې لپاره به موږ تاسې یو کمانډ ولا ورکړو صحیح ده چې هغه لاګینګ بفر او بیا د بفر شماره صحیح ده نو زه به ورته ولیکم چې لاګینګ بفر او له هغې نه وروسته کوېشن مارک وله ورکوم دومره نمبر تاسو کولی شئ چې ورکړئ نو زه ورته ورکوم چې 8920 صحیح ده دا ما وله ورکړه اوس ورته لیکم چې ډو شو لاګینګ صحیح ده ډو شو لاګینګ کله چې مې ورته ډو شو لاګینګ ولیک نو دلته تاسو وګورئ لیکلي دي وي ټرپ لاګینګ لیول ډیباګینګ صحیح ده نو دلته موږ ته د سیوریټي هغه لیول ښودلی دی او نور معلومات یې هم راته راکړي دي نو دلته تاسو ته هغه لاګ میسج څنګه که ډسپلی که خو راځو اوس وایو چې دغه راوټر کې کوم لاګ میسج چې کېږي صحیح ده دغې راوټر کم مطلب کوم تغییر کې راځي او هغه لاګ میسج ډسپلی کوي هغه زه غواړم د دې سرور ته څنګه کړم سرور ته ولېږم نو زه به راشم او راوټر باندې به یو دوه کمانډونه پریس کړم دا ډېر مهمه طریقه هم ده صحیح ده چې دا په ریل نټورک کې ډېر د استعمال وړ دی صحیح ده نو زه به څه وکړم زه به انیبل کړم سیسلاګ لاګینګ یا انیبل کړم لاګینګ ټو سیسلاګ صحیح ده او لاګینګ ټو سیسلاګ سرور ته دغه لاګینګ څنګه کړم انیبل کړم د کوم سیوریټي لیول سره سیوریټي لیول 7 سره صحیح ده نو یا ډیباګینګ سره دا به موږ ولې کوو درته ښایم صحیح ده نو زه اوس راځم او یو کمانډ په دې باندې زه پریس کوم ورته لیکم چې لاګینګ او له هغې نه وروسته به تاسې هوسټ ورکړئ لاګینګ هوسټ او تاسو به د سرور آی پی ادرس ورکړئ 192.168.1.12 دا چې کله ما انټر که
نو چې مې انټر که یو بل کمانډ هم زه وله ورکوم لاګینګ او له هغې نه وروسته ټف ډیباګینګ خلاص دا ما ځکه ورکه چې ډیباګینګ موږ سره سیوریټي لیول 7 دی او کله چې دا ما ورکه نو ټول سیوریټي چې څومره دغه ټول شدید نوټیفیکیشن یا څومره هغه پیغامونه چې په لاګ کې راځي 7 مې ځکه مطلب ورکه چې د 0 نه تر موږ سره ټول د ډیباګینګ لیول د سیوریټي لیول 8 دی کنه د 0 نه تر 9 پورې نو ډیباګینګ یې وروستی دی په دغه کله چې ما ډیباګینګ ورکه په دې سره به څنګه شي د 0 نه تر 1 پورې ټول هغه سیوریټي لیول په لاګ میسج کې موږ سره څنګه کیږي ډسپلی کیږي صحیح ده نو زه راځم انټرفیس ګیګا ایترنیټ 0/1 صحیح ده ورته لیکم نو شټ ډاون او شټ ډاون صحیح ده به انډ کېږم د دې ځنه انډ صحیح ده انډ کېږم اوس راځم او هغه لازم سرور له چې په سرور باندې موږ سره په سیسلاک سرور باندې صحیح ده په دې باندې موږ سره دغه د لاګ میسج ډسپلی شوی دی کنه تاسو په سروایسز له لاړ شئ او سیسلاک باندې به کلیک وکړئ دلته وګورئ څومره میسج موږ سره دغه 192.168.1.10 چې دا موږ سره هوست دی د راوټر د دې نه دای ټایم دی دای معلومات دی ټایم سټمپ دی او دا د اړوند ډسکرپشن دی صحیح ده سیسلاک 5 سیسلاک 7 سیسلاک 5 صحیح ده او کنفیګ هم دغسې ټول معلومات تاسو له په سیسلاک په سرور باندې درکړي دي نو دا او د سیسلاک اړوند د پیکټ ټریسر لاب چې ما عادل سادت تاسو ته وړاندې کړ په بل لیکچر کې چې زه تاسو سره حاضرېږم تر هغې په لایزه لفظ سپارم خو کاینډلي زموږ د یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کړئ لایک وکړئ کمنټ پرېږدئ کوم نظر چې لرئ کمنټ کې راته پرېږدئ موږ انشاءالله حتما تاسو ته ځواب درکوو الله حافظ